د ژوند کولو زرین اصول. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین، حمد الشاکرین، الصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین، سیدنا و نبینا و شفیعنا و مولانا محمد و علی آله و اصحابه طیبین الطاهرین. قدرمنو اوریدونکو، د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالی د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامع پر تن ولرئ او خوشحالی مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم، د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمنګ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د ژوند کولو زرین اصول. درنو اوریدونکو، د ژوندانه د زرینو اصولو څخه یو اصل دا دی چې ستا کومه خبره د مسلمانانو د خیر په کار کې د ترغیب او د تشویق سبب ګرځي، هغې نه به ځان نه وروسته کوي. صحابه کرام د خندق له غزا څخه وړاندې خندق تیارولو کې بوخت. د جعیل په نوم یو صحابي و، نبی کریم صلی الله علیه وسلم نوم بدل که او د جعیل پر ځای پر عمر کیښود. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک عادت و چې د چا نوم به مناسب نه و نو د هغه نوم به بدلوه. کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د جعیل نوم بدل که او په هغه باندې عمر کیښود، له دې وروسته به صحابه و کرامو کار کوو او دا شعر به زمزمه کوو: سماه من بعد جعیل عمرا وکان للبائس یوما بهرا. د الله نبی صلی الله علیه وسلم د هغه نوم د جعیل پر ځای عمر کیښود. هغه غریب لپاره خو ته، یعنی نبی کریم صلی الله علیه وسلم، ډیر مرسته کوونکی ثابت شو. صحابه و کرامو به چې کله د شعر په کړۍ کې ظهرن وای، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم به د دوی له غږونو سره غږ یو ځای که او ویل به یې ظهرا. د رسول الله صلی الله علیه وسلم له دې بدرګې سره به صحابه و کرامو په ډیر جوش سره شعر ویلو او کار ته به یې زور ورکوه. دوی به خوندور احساس کوه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم له دوی سره یو ځای دی. وګورئ، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خبره د صحابه و کرامو رضی الله تعالی عنهم د تشویق او د ترغیب سبب وګرځېدله. نو ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم د شعر لومړنۍ کړۍ او د شعر وروستنۍ کړۍ د صحابه و کرامو رضی الله تعالی عنهم د غږ سره یو ځای کوله. د شپې لخوا هوا ډیره سړه شوه، خو بیا هم صحابه کرام رضی الله عنهم د خندق په کیندلو بوخت. رسول الله صلی الله علیه وسلم راغی او دوی ولیدل چې په خوښي او خوشحالی سره په خپلو لاسونو خندق وباسي. دا وخت صحابه و کرامو رضی الله عنهم دا شعر وایه: نحن الذين بايعوا محمدا على الجهاد ما بقينا ابدا. من هغه خلک یو که د ژوند یوه ثانیه مو پاتې وي، له محمد صلی الله علیه وسلم سره مو په جهاد بیعت کړی، جهاد به کوو. رسول الله صلی الله علیه وسلم با ده هغوی جواب داسې ورکوه: اللهم لا عیش الا عیش الاخره فاغفر للانصار والمهاجر. او په ځینې روایتونو کې ان راغلی: اللهم ان العیش عیش الاخره فاغفر للانصار والمهاجر. ای الله، حقیقی ژوند خو د آخرت ژوند دی، ته مهاجرو او انصارو ته وروبخ، یا ته انصارو او مهاجرو ته بخښنه وکړه. د خندق کیندلو په دغو شپو ورځو کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم تل له دوی سره مل و او تل به دوی سره هم آهنګي کوله. د دوی له غږ سره به یې غږ یو ځای کوه او د دوی شعرونه به یې بدرګه کول. یوه ورځ د کندې کیندلو په دوران کې
صحابه کرام رضی الله عنهم لدوړو څخه راپورته شول او دا شعر یې وویل: والله لولا الله ما اهتدینا ولا تصدقنا ولا صلینا. قسم په الله که الله نه وای نو موږ به هدایت نه وای موندلی، نه به مو صدقه کړې وای او نه به مو لمونځ کړی وای. فانزلن سکینه علینا وثبت الاقدام ان لاقینا. ای الله، ته په موږ سکینت نازل کړه، کله دښمن سره زموږ مخامخ کېدل وي نو موږ ثابت قدمه کړه. او دا یې ویل چې هغوی زموږ ترمنځ ظلم خپور کړی. اذا ارادو فتنه ابینا، هر کله چې هغوی د کومې فتنې خپرولو هڅه کړې موږ ځواب ورکړی. دوی به شعر لوسته نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم به هم دوی له غږ سره غږ یو ځای کوه، او په لوړ غږ به یې ویل: ابینا ابینا. ځکه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره به په صحابه و کرامو باندې ښه لګېدله، او د خیر په کار کې به د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې خبره باندې هغوی لا هم تشویق او ترغیب شو. کله به چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره چا د خوشطبعی په انداز کې خبرې کولې، نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم به مسکی کېده او د ده د خبرو بدرګه به یې کوله. یوه ورځ امیر المؤمنین سیدنا عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کور ته راغی. په دې ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم له خپلو میرمنو څخه یو څه ناراضه او خفه و. امیر المؤمنین عمر رضی الله تعالی عنه د راتلو سره سم په زړه کې وویلې: قسم په الله، زه به نبی کریم صلی الله علیه وسلم مسکی کوم. نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه فرمایل: اید الله رسوله، د قریشو په حال باندې نظر اچول په کار دي. څه وخت چې موږ په خپلو میرمنو باندې غالب او زورور وو، زموږ میرمنې زموږ په قابو کې وې. زموږ له ډلې څخه به چې له کوم کس څخه میرمنې د نفقې غوښتنه وکړه، نو هغه به یې مرۍ تاووله. خو کله چې موږ د مکې مکرمې نه هجرت وکړ مدینې منورې ته راغو، دلته موږ له یو داسې قوم سره مخ شو چې په هغوی باندې د هغوی میرمنې زورورې او غالبې دي. هغوی ته په لیدو او له هغوی سره په اوسېدو کې زموږ میرمنې هم پر موږ باندې زورورې او غالبې شو. په مکه کې یو رقم او په مدینې منوره کې بل رقم شو. د عمر رضی الله تعالی عنه په دې خبره سره نبی کریم صلی الله علیه وسلم مسکی شو او وی خندل. همدارنګه د بخاری او د مسلم حدیث دی: یو ورځ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم لأم المؤمنین عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها سره ناست. ام المؤمنین عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د یولسو ښځو قصه واوروله. سره له دې چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ډیر مصروف و، خو بیا یې هم په پوره توجه سره د عایشې صدیقې رضی الله تعالی عنها خبرو ته غوږ نیوله. ام المؤمنین عایشې صدیقې رضی الله تعالی عنها وفرمایل، دا د جهالت د وخت کیسه ده. یولس ښځې په خپلو منځونو کې سره راټولې شوې او پریکړه یې وکړه چې د خپلو خاوندانو قصه به په ډاګه کوي او د هغوی د عاداتو او کړنلارو په اړه به هیڅ خبره نه پټوي. په ځینې ښځو کې دا عادت شته دی چې کله سر راټولې شي خاوند بیچاره یې په منځ کې اچولی وي دوړې دوړې کې. نو ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمای، لومړنۍ ښځې وویلې: زما خاوند د وچ او د ډنګر اوښ غوښه ده، او د یو داسې غره په څوکه پرته ده چې ورختل هم ګران او ناشونی دی. نه غره ته ختل دومره آسان کار دی، او نه غوښه په دې ارزي چې د لاسته راوړلو لپاره یې دومره سختي وګالل شي، او د بد اخلاقي سره سره متکبر هم دی، کبرجن هم دی. دا د لومړنۍ ښځې وینا. دویمې ښځې وویلې:
زه د خپل خاوند حال نشم ویلی. دا ځکه چې له بدې راتلونکي نه ویره لرم. که د هغه یادونه کوم نو ټول لړل او تپل باید ووایم. په خاوند کې مې عیبونه ډیر دي، که څه ووایم او هغه ته معلومات وشي نو هغه به ماته طلاق راکړي، له دې امله باید چپ پاتې شم. دریمې ښځې وویلې، زما خاوند اوږد دی، یعنی جګه تنه لري، عقلی په پوندو کې دی، که څه ووایم نو طلاق راکوي او که چپ پاتې کیږم نو په دوه جالونو کې به گیر شم چې نه مې پرېږدي او نه هم د خاوندانو په څیر سلوک کوي، هغه ما د تورې په څوکه ګرځوي. څلورمې ښځې وویل، زما خاوند د تهامه د شپې په څیر پاک سوچه او معتدل دی، نه سوړ دی نه ګرم او نه هم کومه بله نیمګړتیا لري. دې ښځې د خپل خاوند صفت وکړ. او پنځمې ښځې وویلې، زما خاوند چې کور ته راشي نو خاموشه کینی او یا څملي، عیبونو پسې نه ګرځي او په غلطیو باندې پرده اچوي، او له کوره چې د باندې وي نو د زمري په څیر زړور وي، لاس خو یې دومره پراخ دی چې د لګښتونو په اړه یې بیخي پوښتنه نه کوي، یعنی ډیر سخی سړی دی. شپږمې ښځې وویلې، دا د عایشې صدیقې رضی الله تعالی عنها قصه ده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته کوي. شپږمې ښځې وویلې، زما خاوند چې ډوډۍ ته کینی هر څه له حلقه تیروي، او کله چې سکل کوي نو یو غړپ هم نه پرېږدي، او بستره کې چې څملي نو ټوله بړستن له ځانه راتاو کړي او ویده شي، زما د پوښتنې لپاره لاس نه راوږدوي. اوس چې اوومه ښځه څه وایي دا به واو. قدرمنو اورېدونکو، بیا هم زموږ سلامونه ومنئ. اومې ښځې وویلې چې زما خاوند ډیر لوده او شوده انسان دی، د دنیا هر عیب او نقص په هغه کې شته دی، چې خبرې ورسره وکړې نو شکنځلې درته کوي، که کومه ټوقه ورسره وکړې نو خښته را اخلي او په سر دې پرې وهي، که داسې ونه کړي نو کوم هډوکی او پښتۍ به دې خامخا ماته کړي، که داسې هم ونه کړي نو سر او هډوکي یعنې دواړه به درباندې مات کړي. داسې غصهناک سړی دی. ډېر خاوندان به داسې وي، زما خبرې به موري، ښځه به موري، د خاوند به موري. الله دې اصلاح کړي. اتمې ښځې وویلې، که زما خاوند ښکل کړي نو د خرګوش غوندې نرم او ملایم دی، یعنی د سوی غوندې نرم او ملایم دی، چې بوی یې کړي نو د زرنب بوی کوي، دا یو بوټی دی چې خوشبو لري. ښځه وایي، زه په هغه زورور یم د هغه د نرم مزاجي له امله، او هغه په خلکو زورور دی د خپل بهادوري او قوت له وجې، د خپل بهادوري او قوت له مخې. نهمې ښځې وویلې، زما د خاوند د تورې لاس کی غټ دی، هغه اوږد قد لري، هغه اوږده تنه لري، د هغه په خوا کې تل د ایرو ډیرې جوړې وي، یعنی ډیر میلمه پاله دی، ډیر میلمانه یې خواته راځي، ډیر خواړه پخیږي، له دې امله تل د هغه په خوا کې د ایرو ډیرې جوړوي، د هغه کور د ملګرو له مجلس سره نږدې دی، هغه د کور د وګړو ډیر خیال ساتي، د ملګرو خواته چې لاړ شي نو وخت په وخت کور ته راځي، په کومه شپه چې چیرته میلمه وي هغه نه مړیږي، ډیر شرمناک دی، د نورو په وړاندې کم خوراک کوي، په کومه شپه چې ویره وي نه ویده کیږي، د شپې له دې خاطره ویښ وي چې د دښمن د حملې مخه ونیسي. ګوره، دې ښځې د خپل خاوند صفت په څو طریقو سره وکړ. لسمې ښځې وویلې، زما د خاوند نوم مالک دی، تاسو څه پوهیږئ چې مالک څوک دی؟ د هغه د ډیرو او بشمیرو خوبیانو او صفتونو شمار کول آسانه نه دی. مالک ډیر ښه انسان دی، هغه سره ډیر اوښان دي چې تل په خپلو تبیلو کې تړل شوي وي، د څر لپاره د باندې تګ ډیر کم کوي، ځکه د میلمنو د ډیروالي له امله زر تر زره ذبحه کیږي، حلالیږي. اوښ چې د اور بلوونکي غږ واوري نو یقیني شي چې اوس یې خیر نشته، دی حلالیږي. ګورئ، دې ښځې هم د خپل خاوند صفت وکړ، چې یو خو ډیر مالداره دی او د دې تر څنګ چې مالداره دی ډیر سخی انسان هم دی. یولسمې ښځې چې ام زرع نومېدله، هغې وویل، زما خاوند ابو زرع دی. تاسو ته څه معلومات دی چې ابو زرع څوک دی؟
هغه زما وګونه د سرو لوالیو څخه ډک کړي دي، هغه زما څنګلې غټې کړي دي، یعنی هغه سره په اوسېدو او ډیرو خوړو کې زه ډیره چاغه شوی یم. هغه زما دومره ستاینه وکړه چې زه یې له ځانه ورکه کړم. هغه چې زه په کومه کورنۍ کې ترلاسه کړم، هغه د یو څو اوزو لرونکي تنګلاسه او وړه کورنۍ وه. هغه زه له هغه بیکاره ځایه راپورته کړم او یو داسې کور ته یې راوړم چې دلته د اسونو بېشمېره شڼار او د اوښانو غړمبار دی، خوړونکې او څکونکې کورنۍ ده. دا خلک په اوښانو او اسونو باندې سفر کوي. ګورې، خپله کورنۍ یې سپکه کړه او د خپل د خاوند د کورنۍ ډیر صفت وکړ. او دا ښځه وایي، زه چې دلته خبرې کوم نو رټل نشته، چې ویده شم د ټولې ورځې له تېرېدو وروسته را بیدارېږم، چې څکاک کوم نو دومره څکاک کوم چې په ټوله ورځ کې مې اوبو څکلو ته زړه نه کېږي. د هغه د کور دروازې د هر چا لپاره پرانستې دي. اوس خپل زوی ته وایي، ای د ابو زرع زویه، ته څه خبر یې چې د ابو زرع زوی څوک دی او څنګه دی؟ توره چې په څومره پراخ ځای کې کارولی شي، بدن څیرلی شي، داسې تیز دی د اوزو د بچیو په څیر مړیږي، یعنی لږ خوراک کوي. خپلې لور ته وایي، ای د ابو زرع لورې، ګوره د زوی صفت یې وکړه، اوس یې د لور هم کوي، د خاوند خو یې وکړه، د زوی هم وکړه، اوس د لور کوي. ته څه خبره یې چې د ابو زرع لور څوک ده او څنګه ده؟ د مور او پلار منونکې، د هغه چاغ بدن جامې ډکوي، ګلاب ترې شرمیږي، ګلاب د هغې د ښکلا او ښه ژوند له امله سوځي. د لور صفت یې وکړه، اوس د خادمې صفت کوي. او ای د ابو زرع خادمې، ته څه خبره یې چې د ابو زرع خادمه څوک ده او څنګه ده؟ هغه زمنګ د کور خبره د باندې نه کوي او نه هم زمنګ له روزي څخه بې پروايي کوي. اوس په پای کې څه وایي؟ دا یولسمه ښځه، ام زرع، د بهار ښکلی موسم، زما خاوند له کوره د وتلو په حال کې و. له یو لوښي څخه کوچ روان و. هغه له یوې داسې مېرمنې سره مخ شو چې د لیوانو په څیر دوه چست چالاکه او قوي زامنې و. د هغې ښځې دواړو زامنو د هغې په خوا کې له دوه پرتو انارونو سره لوبې کولې. نو ابو زرع ما ته طلاق راکړه چې کله یې دا ښځه ولید، او له هغې ښځې سره یې واده وکړ. له ابو زرع څخه وروسته ما له یو امیر انسان سره واده وکړ. هغه به توره په لاس په یو تیز رفتار اسپرلی کوله. زما همدغه دویم خاوند ما سره د نعمتونو ډیری جوړه کړه. هغه ما ته هر ډول خوشبو د استعمالولو لپاره راوړه. هغه راته ویلې، خوره، څکا، او د کور په وګړو دې هم خوراک او څکاک کوه. د دویم خاوند صفت کوي او په پای کې څه وایي؟ خو که زه د هغه ما ته راکړ شوی هر نعمت له ځان سره جمع کړم، نو هغه ټول به د ابو زرع تر ټولو وړوکي لوښي سره هم برابر نه شي. ګورې، بیا د اول خاوند صفت وکړه. سبحان الله، لومړنۍ مینه نه هیرېدونکې وي او نقشه یې له زړه څخه نه لرې کیږي. تر دې ځایه قصه پای ته ورسېده چې ټوله نبی کریم صلی الله علیه وسلم په پوره توجه سره واورېده. د دې وروسته نبی کریم صلی الله علیه وسلم ام المؤمنین عائشه صدیقې رضی الله تعالی عنها ته وفرمایل، زه تا لپاره همغسې یم لکه ابو زرع چې د ام زرع لپاره، یعنی هغه چې څومره په خپلې مېرمنې باندې ګران و همدومره زه په تا باندې ګران یم، او هغه ته چې څومره خپله مېرمنه ګرانه وه ته همدومره ماته ګرانه یې. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې خبرې نه مقصد دا و چې ام المؤمنین عایشې صدیقې رضی الله تعالی عنها ته اهمیت ورکړي، او کمې خبرې چې هغې وکړي هغو ته ارزښت ورکړي. نو نورو ته اهمیت ورکول په اصل کې ځان ته اهمیت ورکول دي. په همدې هیله قدرمنو اوریدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخون کې الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه.
خات بریالی او کامیاب اوسئ.